بسم الله الرحمن الرحیم زمونږه نوې ټاپک بنن ډیرایویټیوز اینڈ دیئر اپلیکیشنز په دې کې زمونږ سره یونټ 3 4 5 دا ټول پکې دي د ډیرایویټیوز د شروع کول نه مخکې یو څو پوینټس دي چې هغه مونږه کلیر کو نو تاسو په ډیرایویټیوز باندې ښه پوه شئ هغه پوینټس کې زمونږ سره لاول راځي dependent او independent variables dependent variable سدي او independent variable سدي عام طور چې کوم دی نو دا dependent variable منګه ډینوټ کو په y باندې که خو ګورئ تاسو دا مونږ ډینوټ کو په څه باندې په y باندې او independent variable به ډینوټ کو منګه په x باندې که تاسو یادي په کلاس کې چې کله منګه فنکشنز ولیکل او منګ به ویلیو پټ کوله موږ به ویلو د چا په ځای پټ کوله د ایکس په ځای باندې ایکس په زموږ سره داسې یو فري غونته کې ویریبل و د هغه په ځای باندې به تاسو هر څه ویلو پټ کولی شو 1 به پټ کو 2 به پټ کو 3 به پټ کو مختلف ویلوز به تاسو پټ کولی او د ایکس په مختلف ویلوز باندې به د وای بیا زموږ سره مختلف ویلوز به راتلو مطلب ایکس انډیپندنٹ او وای ډیپندنٹ او په چا باندې په ایکس باندې وای په چا باندې ډیپندنٹ دی په x باندې ډیپندنت دی نو x په زمونږ سره انډیپندنت ویریبل او y په زمونږ سره ډیپندنت ویریبل دی خو ګورئ دا درې فنکشنز ما لیکلي دي ما لیکلی دی چې y is equal to 3x square minus 2x چې په دې کې زمونږ سره x انډیپندنت دی او y ډیپندنت دی دغه شان دی بل ما لیکلی دی f of x هر ځای راتلی شي ښه فنکشن په شي باندې ډینوټ کولی شي h of x راتلی شي g of x راتلی شي دې نه به چې کوم دی تاسو یېرېږئ نه f of x is equal to دننه چې په دې بریکټ کې سره راغلی دی که نه د دې مطلب به صحیح دا زموږ سره انډیپندنټ ویریبل دی ښه f of x ټول زموږ سره په دې ټایم باندې صحیح ډیپندنټ ویریبل او دننه چې دا کوم پکې سره ویریبل راغلی نو هغه به زموږ سره صحیح independent variable f of x is equal to 5x minus 3 دلته مو لیکل چې x پکې زموږ سره independent variable دی او f of x زموږ سره dependent variable دی داسې مختلف ډېر شي فنکشنز راتلی شي دلته کې مطلب لکه independent variables کې t هم راتلی شي r هم راتلی شي s هم راتلی شي هر سره دیو چې کوم دی راوستی شي تاسو به چې کوم دی ګورئ چې دلته کې زموږ سره کم ویریبل راغلی او به زموږ سره صحیح چې د کم په ځای باندې موږ ویلیوز پټ کول هغه به زموږ سره انډیپندنٹ ویریبل او دې طرف ته چې کوم راغلی نه به زموږ سره بیا صحیح ډیپندنٹ ویریبل په دې ټایم باندې چې کوم دی نو ډیپندنٹ څوک دی انډیپندنٹ څوک دی دا به چې کوم دی نو تاسو ځان په خپله باندې معلوم کړئ ښه ورپسې بیا راځي زموږ سره به سیکنډ لاین او ټینجنټ لاین ګورئ زموږ سره سیکنډ لاین به څه شی چې کله زموږ سره یو کرف دی د فنکشن یو ګراف دی او د هغې نه یو سټریټ لاین داسې پاس شوی دی چې هغه ګراف یې په دوو پوینټونو کټ کړی دی یو دا پوینټ یو دا پوینټ څو پوینټونو باندې په دوو پوینټونو باندې یو کرف دی او د هغې نه یو سټریټ لاین داسې پاس شوی چې هغه کرف په سټریټ لاین دا سټریټ لاین چې کوم دی دا کرف یې په دوو پوینټونو کټ کړی نو داسې قسمه لاین ته به سټریټ لاین ته به موږ څه وایو سیکنډ لاین په دې ټایم باندې دا x1 y1 دا هغه یو پوینټ دی یو پکې x اکسیس دی یو پکې y اکسیس دی x2 y2 دا یو پوینټ دی یو پکې x اکسیس دی یو پکې y اکسیس دی ریکټنګولر کوارډینیټ سیستم یا کارټیشن کوارډینیټ سیستم یا x y پلین چې بوته موږ وې یاد دی ته پاره کې به زموږ سره په یو پوینټ کې دنه به x اکسیس هم y اکسیس هم دا x1 y1 او x2 y2 دا زموږ سره سره یو پوینټ دی او دا زموږ سره بل پوینټ دی او دې سټریټ لاین دا کرف چې کوم دی دا ګراف په څو پوینټونو کټ شوی دې پاس شوی دی چې دا دلته کې په دوو پوینټونو باندې کټ شوی دی نو داسې قسمه سټریټ لاین ته به موږ څه وایو سیکنډ لاین دغه شان تاسو چې څنګه ټینجنټ لاین دی ګراف ته وګورئ نو دلته کې زموږ سره څه دی دا سټریټ لاین د دې ګراف نه داسې پاس شوی دی چې دا ګراف یې صرف په یو پوینټ باندې ټچ کړی دی نه که نه دا لاین چې کوم دی دا سټریټ لاین د دې کرف نه داسې پاس شوی دی چې دا کرف صرف
په یو پوینټ باندې ټچ شوی دی داسې قسمه لاین ته سټریټ لاین ته یا سټریټ لاین ته ښه دې بل لاین ته نه ګورئ دې کرف ته نه داسې قسمه سټریټ لاین ته به موږ څه وایو ټینجنټ لاین به ورته وایو سلوپ چې کوم دی نو کله کله موږ په ام باندې هم ډینوټ کوو کله کله به یې څه لیکلی چې ام از ایکول ټو لکه دلته کې داسې لیکلی شي که نه چې سلوپ از ایکول ټو رایز ډیوایډ بای رن نو ام از ایکول ټو رایز ډیوایډ بای رن هم راتلی شي سلوپ په زموږ سره یو نمبر یې ګور لکه دلته کې لیکلی دی چې د سلوپ از ا نمبر which indicates both the direction of the line and the steepness of the line چې دا به موږ ته د یو لاین ډایرکشن ښیي او دویم به راته څه ښیي دوه څیزونه به راته ښیي چې دا لاین څومره په بره ختلی دی یا څومره په ښکته تللی دی مطلب په ده کې چړایي څومره ده چړایي په ښکته تللې ده که په بره تللې ده دا به موږ ته څه ښیي سټیپنس به راته ښیي سټیپنس دغې چړایي ته وایي د سلوپ د معلومولو طریقه څنګه ده ګورئ چې زموږ سره کم وای اکسیس چې دی کم هغه ډیپینډنټ ویریبل چې دی د هغې چینج مطلب لکه هلته کې چې زموږ سره و x1 y1 x2 y2 و که نه دا هغه x1 y1 x2 y2 دی تاسو به سلوپ څنګه معلوموئ y2 minus y1 لول به هغه y والا نمبرز به راولګوئ او لاندې x2 divide by x1 لاندې به هغه x والا نمبرز ولګوئ دا رایز او رن سلوپ چې کم دین دی تاسو داسې هم ډینوټ کولی شئ چې دا ډلټا وای ډیوایډ بای ډلټا ایکس دا چې کومه نښه ده دې ته څه وایي ډلټا وای د ډلټا مطلب بس چینج ان وای په وای کې څومره چینج شوی دی مطلب که زموږ سره لکه ایکس y1 چې کم دی نو هغه 2 دی او y2 چې کم دی نو هغه 6 دی نو چینج به څومره شي y2 minus y1 نو مطلب 6 minus 2 نو 6 نه چې 2 لرو نو چینج څومره راغی 4 پوه شوئ دغه شانتې په دې به بیا کوېسچنس کوو فارموله صرف یاد ساتئ ویلیوز به پکې بیا په هغه ټایم باندې لګوو ښه دې وایي چې دا سلوپ چې کوم دی دی موږ ته څه ښیي دی موږ ته خو یو سټیپنس ښیي د نه بس نمبر راوځي مطلب لکه یا به دې 3 راوځي یا به دې 4 راوځي یا به 5 راوځي سمثینګ څه شی به دې راوځي هغه خو زموږ سره هغه سټیپنس موږ ته ښیي چې دا څونه روان دی او ډایرکشن به دی موږ ته څنګه ښیي ډایرکشن به دی موږ ته داسې ښیي که فرض که دا نمبر چې کوم زموږ سره راووتو دا پازیټیو و دې خوا تاسو وګورئ A positive slope indicates that the line goes uphill if you are moving from left to right. که پرس که دا نمبر زموږ سره پازیټیو راووتو نو مطلب دا دی چې تاسو کله د لیفټ نه د دې طرف نه چې داسې ځئ پوه شوئ دا لیفټ دی که نه او د رایټ طرف ته داسې راځئ او تاسو مطلب که دا دغه پازیټیو و ام سلوپ چې کوم دی پازیټیو نو تاسو چې د لیفټ نه رایټ ته راځئ دې خوا دې ته ګورئ نو تاسو په چېرته ځئ په بره به خیجئ ام از ګریټر دین 0 دلته ګورئ دا کچ لیکلی شوی دی ام از ګریټر دین 0 مطلب چې ام د 0 نه غټ دی 0 نه غټ دی نو دی څه شو پازیټیو نمبر دی ام څه دی پازیټیو نمبر دی نو زمونږ هغه د رایټ نه چې زه راځم ګورئ د ساري د لیفټ نه چې زه راځم رایټ ته نو زما دا لاین څه دی ګوره دی په بره روان دی دغه شانتې کې که پرس که زمونږ سره سلوپ نیګیټیو شو دا یو سمپلیفای کو د ده نه ماینس نمبر راووتو نو بیا به ستاسو سلوپ صحیح په ښکته باندې چې تاسو د رایټ نه ورته راځئ نو دا چړایي به چېرته تلي په ښکته به روانې ګورئ ته ښه بل به زموږ سره راځي ایوریج ریټ آف چینج او انسټنټینیس ریټ آف چینج د اوسه پورې خو چې دا څه خبرو شي جو خو ښه اسانې خبرې وي ګران پکې څه نشته اوس تاسو ډیرایویټیو چې کوم دا په دې کې چې څه کوېسچنز دي څه راځي نو هغه به ټول په دې باندې لږ پکې په ایوریج ریټ آف چینج باندې دي او ډېر پکې په انسټنټینیس ریټ آف چینج باندې دي انتهایی آسان دی په ایوریج ریټ آف چینج کې نور څه نشته خو صرف دا فارموله به تاسو یاد ساتئ ایوریج ریټ آف چینج څه شی دی کم سیکنډ لاین چې اوس موږ ووی سیکنډ لاین د سیکنډ لاین سلوپ که تاسو معلوم کو نو هغه زموږ سره څه دی ایوریج ریټ آف چینج دا سیکنډ لاین وی تاسو ته ما وایي چې دا زموږ سره په څو د ګراف نه په څو پوینټ باندې پاس شئ په 2 پوینټونو باندې د ده سلوپ تاسو معلوم کړئ د ده سلوپ څه دی د سیکنډ لاین سلوپ څه دی ایوریج ریټ آف چینج دی دغه شانتې کې
ها دا غي د لپاره فارموله څه ده ډلټا وای ډیوایډ بای ډلټا ایکس هغه سلوپ په زمونږ سره د سیکنډ لاین د څه برابري سیکنډ لاین سلوپ دا فارموله ده اف اف ایکس پلس ډلټا ایکس ماینس اف اف ایکس ډیوایډ بای ډلټا ایکس که سپوز اف اف ایکس زمونږ سره یو فنکشن دی نو د سیکنډ لاین سلوپ چې تاسو معلوم وای نو هغه څه برابري ایوریج ریټ اف چینج یا سیکنډ لاین سلوپ ایوریج ریټ اف چینج به موږ ته څه ښیي دا به یاد ساتئ دا به موږ ته د سیکنډ لاین سلوپ ښیي او دغه سیکنډ لاین سلوپ به موږ څنګه معلومو اف اف ایکس پلس ډلټا ایکس ماینس اف اف ایکس او هول ډیوایډ بای ډلټا ایکس دا به یاد ساتئ چې ډلټا وای او ډلټا ایکس د دې مطلب به صحیح مطلب چینج ان وای او چینج ان ایکس دغه شانته کې انسټنټینیس ریټ اف چینج به صحیح چې ایوریج ریټ اف چینج چې کوم دی نو هغه د سیکنډ لاین سلوپ شو نو انسټنټینیس به چي د ټینجنټ لاین تاسو ټینجنټ لاین سلوپ معلوم کو هغه د بسوي انسټنټینیس ریټ اف چینج وته وي هغه د لپاره به زموږ سره فارموله څنګه یا قسم فارموله ده بالکل دی خو وګورئ ډلټا وای ډیوایډ بای ډلټا ایکس از ایکوال ټو اف اف ایکس پلس ډلټا ایکس ماینس اف اف ایکس ډیوایډ بای ډلټا ایکس اقا شی دی خو صرف پکې سره غلې دی لیمټ delta x tends to 0 delta x tends to say change in x چې کم دی به څومره انتهایی کم 0 ته به اپروچ کوي لکه څنګه به 0 ته اپروچ کوي دی خو ګورئ دلته ګورئ دلته کې په دې ځای کې زموږ سره دا سټریټ لاین چې کم دی دا موږ ته د x ویلیو ښیي دا سټریټ لاین موږ ته صحیح د x ویلیو نو په دې ځای کې x څومره دی دې ځای نه والا د دې ځای پورې دی پوه شوئ دا ګراف په دې ځای باندې دا لاین چې کوم دی نو د دې ځای نه شروع شوی دی او د دې ځای پورې دی دا دومره ډېر دی په دې ځای کې وګورئ دا لاین صرف د دې ګراف سره په یو پوینټ باندې ټچ شوی دی په یو پوینټ باندې مطلب دا لاین په دې ګراف کې څومره راغلی دی په یو پوینټ باندې ټچ شو نو ډسټنس به څومره وي څومره ډسټنس وي په پوینټ کې څومره پوینټ شرط چا د اوسه پورې ناپ کړی دی 0 ته به اپروچ کوي ډلټا ایکس به څه ته اپروچ کوي 0 ته به اپروچ کوي نو دلته کې دا ځکه لیکل دی چې ډلټا ایکس په څومره چینج ان ایکس په څومره 0 به نو لیمټ ډلټا ایکس ټینس ټو 0 سمپل دقه د ایوریج د فارمولې ته چې تاسو دا لیمټ اپلای کړئ نو دا به څه شي انسټنټینیس ریټ اف چینج د دې چې پورته تاسو پوه شئ نو تاسو به اوس چې کوم دی نو په ډیرایویټیو باندې ډېر ښه په اسانه باندې پوه شئ ګورئ د ډیرایویټیو ډیفینیشن څه دی the instantaneous rate of change of a function at a point p is the derivative of a function at that point لکه مطلب دا دی چې دغه instantaneous rate of change اصل کې څه شی دی ډیرایویټیو ده ډیرایویټیو څه شی ده هغه instantaneous rate of change دی مطلب هغه د ټینجنټ لاین هغه سلوپ دی ډیرایویټیو څه ده سلوپ of the tangent line یاد بساتئ ډیرایویټیو څه شی دی slope of tangent line دا فارموله ده په دې باندې چې کوم دی تاسو به ډیرایویټیو معلوموي ډیرایویټیو ګورئ موږ په دوو طریقو معلومولی شو یو دا فارموله ده دې فارمولې ته څه وایي فرست پرنسپل رول ورته وایي یو چې کوم دی نو بل بیا ډایرکټ میتھډ دی دا فرست پرنسپل رول دې کې لکوټي دا سمپلیفیکیشن پکې لږ ډېر دی لکوټي اوږد شي ګران نه دی خو لکوټي اوږد دی او ډایرکټ رول چې کوم دی نو هغه بیا لڼ غونډه کې دی زر کېږي زر دغه کېږي نو هغه ډایرکټ رول به مخکې روانې لاول د فرست پرنسپل رول باندې څو کوېسچنز وکړو که تاسو ته په پیپر کې راغلي چې سمپل لیکلي چې د دې فنکشن ډیرایویټیو معلومه کوي نو ښه خبره دغه ده چې تاسو چې کوم دی نو بیا هغه ډایرکټ میتھډ یوز کوئ دا مه یوز کوئ ځکه چې په دې باندې بس تاسو ټایم هم ډېر لږ او د هغې په نسبت دا لکوټي ګران هم دی هغه د دې نه ډېر اسان دی هغه هله اسان دی که تاسو ته داسې مطلب هغه د هغې هغه رولز لکوټي یاد نو بیا هغه ډېر زیات اسان پرېوځي تاسو ته ټایم به هم چې کوم دی نو ډېر نه لګي او که فرض که په پیپر کې راغلی و چې ډیرایویټیو معلومه کوي خو په کومه طریقه باندې بای فرست پرنسپل رول معلوم کوي نو بیا به چې کوم دی تاسو د خامخا استعمالوئ که چا بیا هغه استعمال کو نو مطلب مارکس به ورته نه میلاویږي چې کوم دی نو کوېسچن غلط دی ګورئ دا ډیرایویټیو چې کوم ده دلته کې دا لیمټ ډلټا ایکس ټینس ټو 0 او ډلټا وای ډیوایډ بای ډلټا ایکس ته د په ځای باندې زه اف پرایم اف ایکس هم لیکلی شم پوه شوئ ما داسې لیکلی دی وینئ چې this is called first principal rule of derivative of a function with respect to x دا ډیرایویټیو موږ with respect to څه اخلو
x باخلو یا with respect to independent variable به تاسو همیشه ډیرایویټیو واخلئ ډیرایویټیو of y with respect to x د دې په ځای باندې چې کوم دی تاسو f پرایم دا له پاسه چې دا ډیش راغلی دی دې ته څه وایي پرایم ورته وایي ښه f پرایم of x او دا چې کوم دی لیمټ ډلټا x ټینس ټو 0 او نور دغه په خپل ځای باندې راغلی دی مطلب مې دا دی چې لکه دا لیکل لږ ګران دي که نه دا به څه لیمټ او بیا ډلټا x ټینس ټو 0 او ډلټا y ډیوایډ بای ډلټا x او د ځان د اسانتیا لپاره زموږ سره د په ځای باندې موږ یو سیمبل یو نوټیشن څه یوز کولی شو f پرایم of x یوز کولی شو یا dy by d of x یوز کولی شو یا y پرایم یوز کولی شو یا f پرایم of x یوز کولی شو یا صرف f پرایم یا d sub x y دا دوانه چې کوم دین دا دومره ډیر خو نه استعمالیږي بلکې دا درې ونه ډیر زیات استعمالیږي دا تاسو یوز کولی شئ عام په پیپر کې چې کوم دین دا ډیرایویټیو معلومونه dy by dx هم لګولی شئ یا y پرایم هم لګولی شئ یا f پرایم of x هم لګولی شئ چې کوم یو ستاسو پکې خوښ شي ځان له پکې خوښ کړئ ښه یو اگزامپل به درته زه وکړم نن خو به صرف په دې ایوریج ریټ آف چینج باندې به تاسو چې کوم دی نو کوېسچنز وکړئ په دې فارموله باندې او په بل لیکچر کې انشاءالله په نیکسټ لیکچر کې به بیا موږ په فرست پرنسپل رول یا انسټنټینیس ریټ آف چینج چې کوم دی په دې باندې به کوېسچنز وکړو زمونږ سره یو اگزامپل دی مونږ ته وایي چې فایند د ایوریج ریټ آف چینج آف د فنکشن اوور د انډیکیټډ انټرول یو فنکشن یې موږ له راکړی دی او موږ له چې کوم دی د ایکس ویلیو راکړی ده چې د ایکس ویلیو څه ده 2 ده او دا د 2 نه ځي چېرته 3 ته چینج پکې څومره راځي د 2 نه ځي 3 ته ښه ځان په دې یو کوېشن پوه کړئ ټول کوېشن سمپل په دغه میتھډ دی خو صرف دا ویلیوز چینج شوي دي نوره طریقه د ټول یوه ده موږ ته وایي چې ایوریج ریټ آف چینج معلوم کوي فنکشن یې راله کړی دی او موږ له چې کوم دی ایکس ویلیو راله کړی دی چې ایکس ویلیو 2 ده او ځي چېرته 3 ته نو مطلب چې 3 ته ځي نو چینج پکې څومره راځي ګورئ په دې کې خو زموږ سره فنکشن که تاسو وای لیکئ که اف اف ایکس لیکئ هر څه دواړه ټیک دي ما یو ولیکو چې زموږ سره اف اف ایکس از ایکوال ټو اف اف ایکس مې ستاسو دپاره ځکه ولیکو چې په هغې فنکشن کې زموږ سره اف اف ایکس او اف اف ایکس دی نو ځکه مې دا اف اف ایکس ولیکو ښه فنکشن زموږ سره څه دی اف اف ایکس از ایکوال ټو ایکس سکویر پلس 4 او ډلټا ایکس به تاسو معلوموئ چینج ان ایکس په ایکس کې څومره چینج کیږي 2 نه چېرته ځي 3 ته نو مطلب 3 ماینس 2 1 مطلب دا دی چې په ایکس کې چینج څه دی چینج ان ایکس زموږ سره څه دی 1 ښه اوس تاسو ته پته ده چې زموږ سره فارموله به تاسو ته یادوي چې ایوریج ریټ آف چینج فارموله زموږ سره ده چې ډلټا واي ډیوایډ بای ډلټا ایکس زموږ سره برابري ده اف آف ایکس پلس ډلټا ایکس ماینس اف آف ایکس او هول ډیوایډ بای ډلټا ایکس دته مې اکویشن نمبر 1 وي ګیون زموږ سره دی فنکشن چې اف آف ایکس از ایکوال ټو ایکس سکویر پلس 4 او د ایکس ویلیو زموږ سره څه ده دا به یاد ساتئ د ایکس ویلیو ګوره 3 نه ده وای فرام چینج فرام ایکس از ایکوال ټو 2 ټو ایکس از ایکوال ټو 3 د 2 نه ځي چېرته اوس څه ده 2 ده د 2 نه ځي 3 ته نو د ایکس ویلیو به زموږ سره اصل کې صحیح 2 دغه اولنی به راځي ښه فنکشن چې کوم دی زموږ سره په دې کې دی چې اف اف ایکس پکې ماینس کوو نو د اف اف ایکس دغه ویلیو به پکې پوټ کوو چې اف اف ایکس زموږ سره دا ده نو اف اف 2 به زموږ سره څه شي دا مې معلوم کړو د ایکس په ځای باندې سمپل څه ولګوئ 2 نو ایکس سکویر دی نو 2 سکویر پلس 4 نو 2 سکویر څه برابر دی 2 سکویر مطلب 2 2 ز 4 او 4 پلس 4 8 نو اف اف 2 زموږ سره سره راغی 8 دا بل زموږ سره راغلی دی f of x plus delta x ګوره دلته کې زموږ سره دی خو ګوره دی فنکشن ته f of x is equal to څه دی x square plus 4 که د x په ځای باندې څه ولګوم x plus delta x نو دا فنکشن به څنګه شي د x په ځای باندې څه پوټ کوي x plus delta x نو دلته کې د x په ځای باندې x plus delta x پوټ کو دلته به د x په ځای باندې سره شي x plus delta x whole square او په دې کې خو x نشته صرف 4 دی نو 4 به په خپل ځای باندې راشي سمپل په دې فنکشن کې د x په ځای باندې تاسو څه پوټ کوئ چې په کوم ځای کې x دی د هغه په ځای باندې x پلس ډلټا x او دلته کې په x باندې څه دی سکویر دی دا دواړه ما د x په ځای باندې ولګول که نه په دې دواړو باندې به څه راشي هول سکویر به راشي ښه دا لیفټ هینډ سایډ خو په خپل ځای روان دی دلته کې ګوره زموږ سره د x ویلو تاسو ته ما وایي چې زموږ سره څه ده 2 ډلټا x تاسو معلوم کړی چې څه راغلی دی 1 او له پاسه پې هغه هول سکویر او پلس 4 په خپل ځای 2 پلس 1 به څه شي 3 راځي که نه او 3 سکویر ته څه برابر دی 9 او 9 پلس 4 به څونه شي 13 ټیک ده
نو اف اف ایکس پلس ډلټا ایکس ویلیو زموږ سره سره لا 13 په دې ایکویشن 1 کې اوس ویلیو ورپوټ کړئ نو ډلټا وای ډیوایډ بای ډلټا ایکس په خپل ځای باندې راغی د دې فنکشن ویلیو زموږ سره سره لا 13 راغله ده ماینس په خپل ځای او د اف اف ایکس ویلیو سره راغله 8 او ډیوایډ بای ډلټا ایکس زموږ سره سره 1 نو لاندې خو چې 1 راشي بیا څوک 1 نه لګي د هر نمبر د لاندې ونی ښه دا به یاد ساتئ 1 د هر نمبر د لاندې 1 څوک چې کم دی نه لګي او د 13 نه چې 8 لرو کو جو 5 پاتې کیږي دا زموږ سره چې کم دی ایوریج ریټ اف چینج دی زموږ سره په دې فنکشن کې چې موږ ایوریج ریټ اف چینج معلوم کو چې د ایکس ویلیو د 2 نه زی چاته 3 ده نو هغه زموږ سره دا راغی صحیح ده په دغه طریقه باندې کم دی یو څو کوېسچن دي دا به تاسو ټرای کړئ څوک په دې لیکچر نه پوه شي نو بیا یې وګورئ پوه به شئ بیا او که بیا هم څوک نه پوهېږي خیر زمان تپوس کولی شي ښه او دا یو څو کوېسچنز دي اولنی کوېسچن خو دغه تاسو ته ما وکړو دغه شان د دویمې کوېسچن هم بالکل په دغه سیم طریقه دی دلته کې اس لیکلی دی تاسو ته ما وویل چې یادېږئ به نو دی به هر څه نوم لیکي تاسو به ورته څه ولیکئ دننه پکې ویریبل څه راغلی دی ټي نو تاسو به ورته اف اف ټي ولیکئ ښه او د ټي ویلیو چینج کېږي د 1 نه چېرته ځي 3 ته هغه شان بیا به هغه ډلټا ټي به معلوم کړئ په دې کې ویریبل ټي دی تاسو به د ډلټا ایکس په ځای باندې ډلټا ټي لیکئ او د اف اف ایکس په ځای باندې به اف اف ټي لیکئ دغه شانته کې په دې کې هم ویریبل ټي دی دغه شان د پر خبره شو دلته کې بیا اس دی او څه دی 2t minus 3 او t چینج کېږي د 2 نه ځي چېرته 5 ته تاسو به څه ولیکئ اف اف ټي به ورته ولیکئ دغه شانته کې په ده کې ګورئ ویریبل څوک راغلی دی پای چې کوم دی نو هغه ویریبل نه دی دا به یاد ساتئ پای زموږ سره یو کانسټنټ نمبر دی چې د هغې ویلیو څه ده 3.142 سمثینګ څه داسې اوږده نمبر دی خو عام طور چې کوم دی نو خلک څه لیکي 3.142 لیکي ویریبل په دې کې څوک راغلی دی آر راغلی دی نو تاسو به ورته څه ولیکئ اف اف آر از ایکول ټو دا فنکشن به ولیکئ او دلته کې بیا راغلی دا په داسې یو پرابلم شانتې کې دی هم بالکل دغه سیم میتھډ دی فنکشن یې الله کړی دی او دو پیر د ویلیوز معلومول دي یو پیر A یو پیر B په A کې موږ ته وایي د ټي ویلیو چینج کېږي څه ته فرام 2 to 2.1 نو د دې نه تاسو څه معلوم کړئ ډلټا ایکس په معلوم کړئ او بیا به دغې فنکشن ویلیوز معلوم کړئ پټ پکې بیا په دې کې دویم پارټ دی دغه شان دا به هم وکړئ ما په خیال باندې دومره ګران به نه آسان دی بیا هم چې چاته څه مسله وه تپوس کولی شي والسلام